الحمد لله الذي لا يرجي لكشف الشديد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو، يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو، يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو، إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. أما بعد، فيعلم أن الدنيا دائرة، ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف، وسفر طويل، وزاد قليل، وبحر عميق، والقيامة قريب، والمنادي جبريل، ويقول النار عهدي، ويقول الكعبة زواري، ويقول الجنة وعدي، يقول آدم سفي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إدريس نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سليمان صاحب المملوكة يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله وخاتم الأنبياء يوم القيامة يا رب أمتي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لك من الأحوال مقتحم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جس دور سے ناز ہوتی دنیا ہم اب او زنانہ بھول گئی، غیروں کی کہانی یاد رہی ہم اپنا پسانہ بھول گئی. منہ دیکھ لیا آئینے میں فرداغ نہ دیکھا سینے میں، جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئی. تکبیر تو اب ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور، جس ضرب سے دل جاتی ہے وہ ضرب لگانا بھول گئی. سلام اس پر کی جس نے بے قسم کی دستگیری کی، سلام اس پر کی جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کی اسراری محبت جس نے سمجھائی، سلام اس پر کی جس نے زخم کا کی پھول برسائے، سلام اس پر جو خون کی پیاسوں کو قبائی دیتا تھا، سلام اس پر کی جو گالیاں کھا کر بھی دعائی دیتا تھا، سلام اس پر کی جس کی گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کی ٹوٹا ہوا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اس پر کی جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر کی جو بے بھوکا رہ کر بھی اوروں کو کھلاتا تھا، سلام اس پر کی جس نے کلی مشکی اسیروں کی، سلام اس پر کی جس نے بردی جولیا فقیروں کی. کبھی یاروں کو تسلیم نہیں کب کوئی ادو انکاری ہے، کبھی یاروں کو تسلیم نہیں کب کوئی ادو انکاری ہے، اس کو ہی طلب میں ہم نے بھی جا نظر کیا جاواری ہے. کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانی آئی تھی، دہلیز کو چوم کے چولڈیا دیکھا کہ پتھر باری ہے، جا زندگی مدینے سے جن کی ہوا کھیلا، شاید کہ حضور ہم سے خفا ہے منا کھیلا. کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سنوار لے، ابو بکر سے وہ آئینی عشق و وفا کھیلا. دنیا مسلمان پر بہت ہی تنگ ہو گئی، فاروق اعظم کے دور کی نقشی اٹھا کھیلا، جن سے خدا نے ہمیں محروم کر دیا. عثمان کے وہ زاویے شرم و حیا کھیلا، مغرب کی گلیوں میں نفر گدائی دروازے علم سے وہ خیرات جا کھیلا. انتہائی واجب الاحترام معزز سامعین عظام، زما مکرم معزز اسلام رونا او خیاندو اسلام یو نوم دے، اسلام یو دستور دے، اسلام یو قانون دے. دغه قانون په موجوده دور کې ډیر پخکته بان روان دی، قانوني والی د نوم په تور امخ کته روان، که قانوني والی د قانون په تور امخ کته روان. کتی سمورات علی د دې اصل وجه څه شی دی؟ دی وجه نه ما چې خطبه کې کم آیات ولوستو، د هغې آیات شرح تشریح، د هغې آیات ترجمه اب زه ستاسو په وړاندې عرض کوم. د نبي علیه الصلاة والسلام د ذخیره احادیثو نه یو حدیث چې ما د ځان دپاره ولوستو، افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر. افضل جهاد نبی علیه السلام فرمائی د جابر د جابر بادشاہ په وړاندې باندې کلمه د حق ویل دي، حق خبره کول دي. په موجوده دور کې که تاسو په دې معاشره باندې نظر کړئ، ستاسو ذهن کې زمونږ په منبر که مولا کینی، هر عالم زنه یادو یا زمونږه اقتدار که یو سټیج ته ودرېږي، هغوی د دې اسلام یو خپل تصویر د ځانه جوړ کړی دی، او هغې الفاظ او هغه تاریخ ته سوچ نه کوي کوم تاریخ چې زمونږه 1400 کاله اسلامي دنیا کې تیر شوی دی. او د ټولو نه هټ کر زه به وایم 200 کاله وړاندینی تاریخ د ټیپو سلطان نه والا
تر د عالمگیر باچا پوری دغه چې یو انسان وګوري ام به ذهن تراشي چې آیا زموږ اسلامي تاریخ څه شی دی. زما موضوع زه هټ کر کوم او هغه الفاظ د جهاد تاړو د ځان د فاره مې روایت دی وجې نه ولوستو چې زه نن ضمیر د باچا تم آواز ورکوم ښه په غیرت او په جرأت ورکوم. د ډېرې زندګۍ نه حدا ده چې په وخت باندې انسان د دنیا نه رحلت فرما کی لیکن هغه الفاظ ادا کی چې د آینده نسل لپاره یو تاریخ جوړ شي. اگر چې ماته د دې الفاظو اندازه او پته ده چې په دې الفاظو باندې زمونږ مړ شوی ضمیر نه رایخیږي چې هغې ته انګار د دنیا خطیبان ولګئ د هغې د رایښولو څه امید زما نشته، لیکن بیا هم د زلاغه بړا ستاسو په وړاندې باندې ږدم. که د فوج ضمیر دی هغه هم چیلنج کوم، که د ملک د حکمران ضمیر دی هغه هم چیلنج کوم، که د سکول د استاجي ضمیر دی هغه هم چیلنج کوم، که د کالج د پروفیسر صاحب ضمیر دی هغه هم چیلنج کوم، په کور کې هغه سرتوري سر مور هم چیلنج کوم، هغه بوډا بابا هم چیلنج کوم، ورور هم چیلنج کوم، خور هم چیلنج کوم، ستا ورکوټی بچی هم چیلنج کوم، ستا غټ ضمیر هم چیلنج کوم. د الله جل جلاله د قرآن 500 آیاتونه چې هغه ما او تا ته لوستی کېږي، زمونږ خطیبانو صاحبانو زمونږ مفسرینو صاحبانو هغې خو د دې نه یو ګپ او مذاق جوړ کړی دی. بس کېنه جي قرآن مخې ته کولاو کا، قرآن کې سره غندي، مولوی صاحب ښکته مولوی صاحب پورته، مولوی صاحب دا وایي مولوی صاحب هغه وایي. عزیزه یاد ساته دې خلکو دین خرڅ کړی دی، د دوی سره خپل ایمان غم او پروان نشته، لیکن د بل انسان ایمان هم تباه او برباد کو. استا بې وقوفه خلک په دې پسې داسې روان دي لکه دای چې د ځمکې خدایاني. اگر چې ورته وایي نبي مه منه، ورته وایي صحابي مه منه، ورته وایي مخکې تېر شوی مجاهد مه منه، لیکن ما ومنه، زما تفسیر ومنه، زما تشریح ومنه. دا بې وقوفه پسې داسې رواني لکه دنیا ته چې د نبي نه لوړې درجې والا انسان دا راغلی یا دنیا ته دا خدای راغلی. نعوذ بالله زمونږ نوجوان پسې په داسې طرز انداز باندې روان دي. تاسو به زما د الفاظو اندازه شوي. زه د دغه مولا ضمیر هم چیلنج کوم، د هغه نوجوان ضمیر ته هم اواز ورکوم، د الله جل جلاله د قرآن هغه مفهوم ستاسو په وړاندې ږدم. او دې مولوی صاحب ته وایم چې مولوی صاحب لږ خو ته د غور او فکر نه کار واله، تا په قرآن کې مولا لیدلی، الان کې ما چې ټول قرآن مطالعه کړی تا ته ویم قرآن مطالعه کا، تا ته به په قرآن کې د عالم غیبت میلاو نشي، تا ته که قرآن کې میلاویږي د عالم شان او مقام میلاویږي. لکه رب کائنات قرآن کې فرمایي هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. ای خلکو تاسو په خپله باندې وایئ آیا عالم او غیر عالم برابر دی؟ دا جمله الله څنګه فرمایي؟ یوازې دا جمله قرآن کې نه فرمایي، الله څو جملې د دې د وضاحت دپاره نور هم فرمایل دي. هل یستوی الاعمى والبصیر. ای خلکو تاسو په خپله باندې غور فکر وکئ آیا لون او بنا برابر دی؟ وستو آیا ستا جواب دا دی نه دي. بنا ډېر اعلی دی، بنا د دنیا شکل و صورت اینی، بنا په خپله اودس کوي، بنا انسان په خپلو سترګو په نظر باندې مسجد ته پورې تللی شي، بنا انسان ډېر هغه کارونه کولی شي نابینا انسان په دنیا کې نشي کولی. یا ربی کریم قرآن کې فرمایي آیا مړي ژوندي برابر دي؟ الله فرمایي آیا مړي ژوندي برابر دي؟ تاسو جواب ورکوئ نه جي، مړی په قبر کې پروت دی، ژوندی دنیا کې ګرځي، ژوندی دنیا کې عبادت کوي، ژوندی جهاد ته ځي، ژوندی مسجد ته ځي، ژوندی د دنیا کار کوي، ژوندی آخرت له تیاری کولی شي. دغه شان جمله الله جل جلاله فرمایي آیا عالم او غیر عالم برابر دي؟ ستا جواب دی داسې شي څنګه چې د بنا کس په باره کې، ستا جواب دی داسې شي څنګه چې د ژوندي کس په باره کې. نه جي نه دي برابر. عالم ډېر اعلی دی، وجه دا ده عالم سه معرفت د خداوند متعال ورسره دی، عالم سه د نبي علیه الصلاة والسلام الفاظ ورسره دي، عالم سه د قرآن او حدیث علم ورسره دی. دې وجې نه غیر عالم ته نشي رسېدی. کله ناکله نبي علیه السلام په داسې جملو باندې د علماو مقام ذکر کوي. حدیث مبارک کې راځي نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي غیر اهل علم ته یو سړی د علم لایق نه دی، عالم نه دی، علم یې نه دی کړی، تا هغه نه علم جوړ کو، تا په منبر ودراو،
تا یو بوټ ته به توري لیکچر ورځم هغه ولال د تا ته ریسرچ پایاتونو کوي تا ته په حدیث ریسرچ کوي نبی علیہ السلام وی تی اوري تا د کار وکم ک مقلد الخنازير الجوهر اللؤلؤ لکه تا چې خنزیر ته د جواهرات تا چې خنزیر ته د هیرو تا چې خنزیر ته د سرو زرو هار ور واچو وای په زناور کې د ټولو بدترین زناور کله چې الله ته بد دی رسول الله ته بد دی هغه تشبیه د ډیر بدو الفاظ سره ور کوي واخ ورته نه دی هغه زناور خنزیر دی نبی علیہ السلام فرمایي تا چې یو کستا د علم د پاره ورته کیناستی هغه سړی سره علم نشتا تا هغه لګیا دی بیانات درته کوي تا ته په قران ریسرچ کوي یو تشقاری دی ناس دی د قران ترجمه تفسیرونه درته کوي د الف نه په باب باندې نه پیږي ناظره ورته ام صحیح نه ورزي تا کله بوت ته ودرول ته جی حضرت خډیر خپل سر چوکو حضرت خډیر خپل تشریح تفسیر وکړو یا یو شی تا کې نه ول قران دی ورته مخې ته خودل الګیا دی ناظره ویل نشي تا ته ترجمه او تفسیر د قران خي نبی علیہ السلام او صاحبہ اوریدونکو واورا تا د کار وکړو لکه یو وقفدار انسان چې را رواني خاري جوړ کړل سپکې سره زر دي سپکې هیرا ده سپکې جواهرات دي خاري ډیر خسته جوړ کړل خار ډیر اصلي دي اکثر ک تاسو دنیا کې وګورئ من انسانانو سره خار نه راچو لیکن دا خار جوړ کو بیا د انسان دا خار راغسته دي دایره وړو دیو خنزیر په غاړه کې واچاو دنیا خلک بوي او دی به وقف ته وګوره دومره اصلي اشیاء راوړو دیو خنزیر په غاړه کې واچي اېدا د وقفدار انسان علامت ده دا جواب هم ده د وقوف دا عقلمند انسان جواب هم ده نجدا د عقلمند انسان کار نه ده وجدا دا غاړه خود عالم غاړه پکار و دغه شانتي قران ده حدیث ده فقه ده د دې مثال د هری ده د دې مثال د سونی ده د دې مثال د جواهرات ده آیا غیر اهل کاس عالم نه ده هغه تکیناستی جی تماته په قران ریسرچ کوم څنګه ستاد ملک حال ده وګوره په تمام عالمي دنیا کې واحد پاکستان ده په دې کې ډاکټرم قران تناس ده د قران ترجمه او تفسیر کوي ناظره ور تنورزي ریسرچر سے بم بوت ټولال ده او قران حدیث ریسرچ کوي ناظره ور تنورزي قاری سے بم ناس ده ناظره ور تنورزي قران باندې ریسرچ کوي دا زمونږ خلکو د ټولو نزيات دی او قطوب ده د قران حدیث سے زیاته ده هغه داسې ده زبازي خلکو ته ما ته په ګوګل سرچ کا هر مسلې حل براشي زور تم جی په ګوګل سرچ کا د سر دوايي براشي په ګوګل سرچ کا د زړه بیماری براشي په ګوګل سرچ کا د پندو د درد علاج براشي اره په ګوګل باندې خپل جسم نه چیکه تا ته قران حدیث تمرس پښوي ده په ګوګل باندې ته قران حدیث ریسرچ شرم من خلکو ته ناراضي دا په اون کې ډیر خلک د ایران نو یو کس پاکستان تراغله واپس تله خلک ورته پاکستان څنګه ملک دی داغي خلک ډیر افسوس کوي چې زمونږ سره نالج علم نشتا نه دیني علم شتا نه دنیاوي علم شتا او ورته دا به زیل بیا دا نه شکر دي ولواجه سره ځکه نه شکر دي هر ځګین کې د دوه کسانو ضرورت دی نمبر 1 د ډاکټر صاحب ضرورت دی ځکه بیماری په نټیم کې راتلې شي نمبر 2 د مولوی صاحب ضرورت دی ځکه د دې ضرورت هم په نټیم کې راتلې شي ویلاغه څنګه چې کله پاکستان ته لاړم دا دوه شیزونه الته پارځګین کې اویلیبل دي ویلاغه ولدسي چې صاحب ما د مسلې ته پوښتنه کو د مولوی صاحب نه په مسجد کې د رشاد دریم صاحب نه مقتدی راو دنګل چې د دې مسلې جواب داده د مولوی صاحب نه مقتدی صاحب چې دا هغه غټه علی دی ځکه مولوی صاحب لا د مسلې جواب نه راکړي چې مقتدی صاحب د رښتونو جواب راکړي بلخا ډاکټر ولجی ما چې کله ویل په سر می درد ده زنانا आवाज وکړو کینډال وخلا بل आवाज وکړو فیرامنډي ګولې وخرا بل आवाज وکړو فیرامنډي بل आवाज وکړه جی پلانټي وخرا بل आवाज وکړه پوسټان وخرا هر سړی پکې ډاکټر دی زنانم ډاکټر دا وړيکم ډاکټر دی بوډام ډاکټر دی ځوانم ډاکټر دی دا دوه شیزونه پارځګین کې د دې ضرورت او په پاکستان کې دا پارځګین کې ملاوي ازم پاکستان دی چې په ډاکټر ډیر زیات دی او په مليان ډیر زیات او دا د عقل مند خلکو علامت نه دی ګریات ساتي قران حدیث دا معمولی علم نه دی بعض خلک قران کې الله لقد يسرنا القرآن
القرآن للذکر قرآن ما آسان کړل د نصیحت د پاره الله نو مورتل د نصیحت د پاره آسان تاسو کې څومره خلک دي زمال پازونه به نصیحت حاصل کی لیکن دلته بکینی آیا او دلته به بیان وکي په یو صاحبانی به تسلسل سره بیان خطاب بو کی هرگز نشي کولای نو نصیحت حاصل ولې دا خو نه دی چې قرآن می د ریسرچ د پاره آسان کړل هر سړی راځي ریسرچ دی کوي زه خپل موضوع راس کوم په مابین کې زه د خبرو جواب وکم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای هغه فرمایل زما په امت باندې به دور د سراشي کافر و په د سر منډي وای لکه دسترخوان چې کله وګړېدو او وږي خلک ورته را منډي وای صحابه کرام ته پوښتنه کوي یا رسول الله او واجب سي د سواجینه به خلک دې تر منډي وای د دې اخیر وجه صدا نبی علی السلام ته صحابه وای یا رسول الله دسترخوان ته چې خلک څنګه را منډي وای د سر منډي بستا په امت وای څنګه چې وږي راشي یو دسترخوان ته کینی خوراک ورته پروتي هغه صفا کی دسی به زما په امت باندې د دنیا تمام کافر قوتونه عمله وکي دغه شانتي به صفا کوي د حکم لاندې به صحابه کرامو خیال دراغه چې دی وخت کې به د دیو مقدار کمی چونکه دا صحابه کرامو ایمانی جذبه هغه ته پته و چې صحابه کرام به یو کسو صحابه کرام به دوه کسان هغه د الهي کلمت الله لا اله الا الله محمد رسول الله د دې کلمې د پاره صحابه کرام خپل جسم پیش کړل چرته د میدان نورسته شوی ندي تاسو ته پته اسلامي تاریخ کې زمونږ صحابي دي زمونږ د زړه سر دي اسلام په فخر کوي هر بچیم په فخر کوي هر مشرم په فخر کوي وجه صد چې زبان فخر کوي وجه داده د دنیا کې زندگی تیر کړه چرته سر نه ده ښکته کړي د 12 لاک فوج مخته تنی تنها حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ورغل دا ایمانی جذبه خالد رضی الله تعالی عنہ داغه په بارا کې به تاسو کتلی حضرت خالد رضی الله تعالی عنہ هغه په یو معرکه کې د روم سره جنگ کوي د روم یو باچا د روم جرنیل په سراغه حضرت خالد توي یو خطي ورته لیکل خالد صاحب تاسو ډیر جوشیلان او جوانان دي ډیر غیرتمن او جوانان دي ستاسو د فوج مقدار وسو کسان دي خالد توي خالدا د دیو مین دي مجړه خالدا د دیو خزي مکونډه خالدا د دیو بچي مې یتیمانان کوا زستا سه انساني همدردی لرم دا فوج دیواله واپس مکی مدینه تلار شه حضرت خالد بن ولید ورته فرمای یاد ساتو جرنیل صاحب څنګه تاسو ته شراب خوښ دي زما څخه چې کم خلق دي يحبون الموت دي تمر دومره خوښ دي لکه څنګه تاسو ته شراب خوښ دي اره زمنګ د پاره د دنیا زندگی معمولی زندگی دا اصل زندگی د قیامت دا څنګه تاسو ته دنیا ژوند خوښ دي څنګه تاسو ته په دنیا کې شراب خوښ دي د زمانه کرت جنگ خوښ دي د ورته مرګ خوښ دي اره تاسو ته پته خالد سوي زمنګ اصل زندگی د دې ژوند نه بعد دا د دې لپاره منګه په خوشاله غاړې ورکو خپل جسم ورته پیش کوم دا حضرت خالد ایمانی جذبه تاسو غور کړئ علامه اقبال رحمت الله علیه کافرو ته جواب ورکړم د کافرو نظریه دا کله چې د دې دنیا نه لاړې بس تا زندگی ختم شو دا زندگی وای حقیقی دا زندگی خسته دا د مرګ پوری مزي وکا چرچی وکا اخرت کی زندگی نشتا علامه اقبال رحمت الله علیه جواب کړو اره کافرو تاسو خیال او نظریه دا د دنیا زندگی دا دینه بعد زندگی نشتا تاسو ته معلومات نشتا حضرت علامه اقبال رحمت الله علیه هغه فرمایل غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی ہے شامی زندگی صبح دوامی زندگی ارے تاسو نظریه او عقیده دا زندگی دا ختم شوا ستا جسم به ختم شي دوباره به نرا پاسی علامه اقبال فرمایل غافل نے سمجھا موت کو اختتامی زندگی غافلو کافرو واوري تاسو پنځ باندې دا مرګ راغی د دنیا زندگی ختم شوا د انسان جسم ختم شو زندگی ختم شوا ہے شامی زندگی صبح دوامی زندگی دا
خود زندگی ما خام دے ارے رب زندگی پیدا کړه کله چې انسان د مور د خېټې نه دنیا ته راغی په دې دنیا کې زندگی شروع شوه دا یو ماښام دی انسان شپېته کاله زندگی تیری دا یو ماښام دی انسان 80 کاله زندگی تیری دا په مثل د ماښام دی تاسو د حاجي صاحب نه تپوس وکئ حاجي صاحب 100 سال زندگی دې تیره کړه حاجي صاحب دا راته ووایه زندگی کې دې څه خوند او مزه ومونده حاجي صاحب وایي بچیه یاد ساته داسې ده لکه یو وربان رالم بل وربان ووتم پته نه لګي اول بچی ومه بیا جوان شومه خپل هوش هوس کې نه بیا مې واده وکړم بوډا شومه بچی دنیا نه روان یمه ما ته هېڅ پته ونه لګېده حضرت شیخ سرپرستان لیکلي السلام ته الله 1400 کاله زندگی ورکړې وه کله چې د مرګ وخت راغی چا تپوس وکړه حضرت زندگی دې څنګه تېره کړه نوح علیه السلام فرمایي داسې تېره شوه لکه په یو ګیټ چې کور ته ننوځې په بل ګیټ باندې وځې دغه شان تېره شوه حاجي صاحب یاد ساته د دنیا زندگی 1400 کاله که شوه د یو ګیټ نه د بل ګیټه پورې ده د یو سفر نه بل سفر پورې ده که تا خیال کړی دنیا زندگی تیریږي زما 21 سال عمر دی ما ته پته نه لګي حاجي صاحب ما چې په خپل هوش هوس کې راغلی یم پته نه لګي دا زندگی څنګه تېره شوه کاکا یاد ساته ستا زندگی روانه ده پته نه لګي څنګه تېره شوه هېڅ چاته پته نه لګي زنانه نه تپوس وکړه دې زندگی څنګه تېره شوه جواب درکوي هېڅ پته نشته حاجي صاحب نه تپوس وکړه حاجي صاحب زندگی څنګه تېره شوه حاجي صاحب جواب درکوي بچیه هېڅ پته نشته ابۍ نه تپوس وکړه ابۍ زندگی څنګه تېره شوه بچیه هېڅ پته نشته ارے علامہ اقبال فرمائی غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی غافلہ کافرستا خیال دادے دا ماخام دا زندگی دا زندگی تیرا شوا ستا جسم دنیا نه لال دا بخاوری چی بس دا زندگی با دین بعد زندگی نشتا ہے شامی زندگی صبح دوامی زندگی دا خو یو ماخام دے سنچ ماخام تیر سی کتاسو خیال دا علامہ اقبال پا پکا حد کرے ارے پدی شیر کی ما تادم پیغام را کردے پدی شیر کی دا دنیا کافرو تم پیغام ور کردے کستا خیالی دما خستن نوالا تر سحر پوری یو پا دنیا کی تیارت علامہ اقبال فرمائی دنیا زندگی پا مثل تشفیدہ حدیث کی نبی فرمائی الدنیا سجن المؤمنی دنیا دا مومن دا پار جیل خاندہ و جنت الکافری تتا خیال کرے کم انسان چی عیاشی کئی کافر پا دنیا کی عیاشی کئی دا دنیا پا زندگی کی عیاشی کئی عیاشی اکثر خلق دورہ زندگی تشپی کئی حضرت علامہ اقبال فقاحت تحرانیم فرمائی دا دنیا زندگی پا مثل تشپیدہ نبی فرمائی دا کافر دا پارا عیاشی دا کافر دا پارا جنت دے ستا کا ذہن کی نرازی ذہن تے واچوا ستا پا دی دنیا کے یو انسان موجود دے ملحد دے یوسف بنیری نام ہے اغوی ملیان تاسو تا دا خورو قصہ کئی ارے جنت کی وردا دے گمراہ شاعر غنی خان نامے دا داغا شعاری در طویل تاسو تیوی غنی خان فرمائی تب غنی خان دا دخ دے دے ستا غنیم جہنمی تم جہنمی زیر پورا فجر اٹرم ند غنی بندگی کوم نستا بندگی کوم زک بندگی کوم دا ربی کائنات بندگی کوم زک غلامی کوم دا محمدی مصطفیٰ غلامی کوم زک غلامی کوم دا اصحابی مصطفیٰ غلامی کوم یاد ساتا ستا غنیم جہنمی تم جہنمی ستا غنیم ملحد تم ملحد اغوی دنیا زندگی دا ملیان تاسو توئی پا جنت کی وردا جنت کی شراب دی جنت کی عیاشی دا ارے جنت دا عیاشی نمور کو مار تیل تا عیاشی پیزنی تاتر عیاشی پتنشتا ارے عیاشی ستوئی عشق آرام توئی عشق زندگی توئی اصل زندگی کمیو دا ملاوی دا جنت زندگی دا ملاوی دا جنت زندگی دا آرام زندگی دا دیو جن التا عشق دے دیو جن التا عیاشی
عیاشی دا ارے عیاشی مانا تاتا ندرزی خبیث علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی دنیا دا مومن دا پارا جیل خان دا ارے تورش پدا دا انسان نظر نلگی سرناور صدا پاغی باندی دا دی بندہ گزار ردا دغشان علامہ اقبال فرمائی کافر دنیا کی زندگی تیرئی کتاسو خیال کرئی کم انسان چی عیاشی کئی دشپی عیاشی کئی ستا ملک و ملت ستا وطن خلق عام چی کل زندگی کئی تو دنیا کی ارام اصیلئی چونکہ معمولی ارام دے عیش و عشرت دے شراب بندی دشپی دمخانی تزی دشپی لوب تراوزی تاسو غور چرت پدی کردے علامہ اقبال نبی علیہ السلام دا شیر وضاحت ہم کئی علامہ اقبال کافر تا جواب ہم ور کئی زما استاد پارا دنیا پا مثل دا شپیدا علامہ اقبال فرمائی نبی علیہ السلام دا الفاظو نراوزی کرچ ماوتا مسلمان دا شپی سملو من تا پتہ نلگی سہر ازان وشی ماوتارا پاسو دا دی زندگینا پتہ نلگی ماوتار شپی ادشو من تا پتہ نلگی سمرش پوا آیا پدی کی نور او کنو ماوتا تا پتہ نلگی سپوگمائی وکن نوا پتہ نلگی باران راک کے شوے کنو پتہ نلگی اسمان کی ستوریو کنو پتہ نلگی وجہ دارا ماوتا ادیو دا ادھے انسان مطلب سدے ادھے انسان دا مومن پشانت دے دنیا کی مومن زندگی تیرئی نلے چا بنگلے تگوری نہ شراب تگوری نلے چا زنانو تگوری نلے چا کالجنو تگوری نلے چا دیوارونو تگوری نلے چا گاڑو تگوری سنچی ادھے انسان دشپی نور نسی کئی دشپی سپوگمائی نسی کئی دشپی ستوری نسی کئی دشپی غرب تنگوری دشپی چا کور تنگوری ارے ادھے دے لغشان مومن دنیا کی زندگی تیرئی نلے چا بنگلی تگوری نلے چا گاڑی تگوری نلے چا زنانہ تگوری غورم شتا فکرم شتا کافر دسی ندے آدش پی دمی غگئی آدش پی شراب بنس کی علامہ اقبال جواب ورکم ارے دا زندگی تاسو دا پار زندگی دا لیکن دا تورش پدا پا تورش پاکی بتا زنانہ سو پی جنے تورش پاکی بتا گاڑے سو پی جنے ارے کافر مزیم وکا سار لعودی سار لبتا عودی دا مومن مسلمان دا سارنا پرنا کی خپل کارونه کئی دا شان دا دنیا زندگی دا مثلی دا شپی دے انسان تے پتہ نلگی بندہ مومن پتے کے دنیا بان غور نکئی چا پغاری گاڑی غور نکئی لیکن کلچ سہرشی انسان روان دے پخپل کار پسیزی دا شان دا دنیا زندگی دا دا پا مثل دا شپی دا زمانگا آخر صحیح زندگی دا آد سارنا شروع دا ارے دا آخرت زندگی علامہ اقبال فرمائی ہے یہ شامی زندگی صبح دوامی زندگی دا دنیا زندگی پدا دا آخرت زندگی فرسا دا آخرت زندگی علامہ اقبال سے فرمائی مثل دورز دا آقا پیرو تا جواب دا شان صحابہ کرام دی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آورت فرمائی یاد سات جرلیل سے سنچتا تر دنیا زندگی قیمتی دا دسی زمان مرگرو تر آخرت زندگی قیمتی دا سنچتا تر شراب وقت دی دسی زمان مرگرو تر اینتو یوال وقت دی آگا جرنیل لال رستم بن پراخ نامیوا بل جرنیل راغے حضرت خالد تاوی خالدہ پل نوجوانان والا تاڑیر غیرتی نوجوانان دی ددیو مین دی مجڑوا خزی مکندوا بچی میتیمان کوا حضرت خالد بن ولید تولی دمر ڈاڑے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا فرمائی اواعز انت ام مقاتل اے تمات نصیحت کے یا تزما سر جنگ کے اور توی زنتا نصیحت کو بلکہ زتا سر جنگ کو لیکن زستا خیر خواہی لٹو ساس سو کسان دی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دروغ نوین ایمانی جذبہ حضرت خالد فرمائی 700 کسان دی راسا 200 کسان دی اجسے اور کوام آجر نیل ورطاوی خالدہ یاد ساتا 13,000 فوج ساد دی مقابل سدے مادیار لزر فوج راوستے دے دارات ہوا استاس کو مکرا روان دے رستون مدد را روان دے حضرت خالد رضی اللہ فرمائی فما پسی مدد ندے را روان فما پسی کومک نشتا البتہ دا پتہ نلگی کدا برا اسمان رب مدد راولی گی تاغی یقین امید مشتا نظمہ کی دا خلقو نمی
امید نشتا اور تو خالدا واپس رستا مدد را روان دے واپس رستا مدد را روان دے زدی وجن ډاډه لیکن ته چې دومره ډاډه خالد تاسو خو مدد هم نه را روان حضرت خالد بن ولید میدان تراوتو یاد ساتي دا ایمانی جذبه خالد چې کله میدان تراوتو وسو کسان دي د 12,000 فوج مقابله کوي 11,000 فوج مقابله کوي کله چې خالد مجاهدین میدان ترال تاسو غور کړل وکسان د خالد د سمنا شهیدان شو باقی کافر 17 کو سو تخدید 11,000 فوج ته شکست ورکو دا جذبه ایمانی وا دا حضرت خالد وا چونکه صحابه کرامو دیو جن زمان نبی توي یا رسول الله کله چې کافر ستا په امت ورزي وجب دای آیت دیو مقدار بکمی زمان نبی فرمای نه مقدار بکم نه تاسو څنګه ګورئ څنګه د دریاب څنګه دومره بد دیو مقداری دومره بد دیو زیاتی لیکن وجب سي زمان نبی فرمای وهن هر البته تاسو په وهن باندې چرته نظر کړل صحابي ورته فرمای یا رسول الله وهن ستوي زمان نبی فرمایل حب الدنیا دیو بد دنیا محبت شروع کی الله جل جلاله با د کافرو د زلنا د دیو روب دبدبا وباسي اره ک تاسو غور کړئ دغه خالد راوالا یو ځل د 12,000 فوج وړاندې باندې د کافر باچا وړاندې راځي هیڅ پروايي نشته کافر ولته حیران دي 6,000 فوج یو طرف ته 6,000 فوج بل طرف ته حضرت خالد په مابین کې را باندې وجه سوا دا ایمانی جذبه حضرت خالد کې پرتا نن چستانه کافر نه ریږي وجه صدا زمانه به فرمایل کافر به پیدا راځي زما امت به داسې خوري څنګه په دسترخوان خوراک پروت ده خوراک کوونکې راغې دسترخوان صفا کو اره څوک منع کوونکې نشته دغه شان د دنیا کافر قوتونه دا به زما په امت حمله کوي زما امت بخپله دفاع نشي کولی څنګه خوراک خپل دفاع نشي کولی صحابه وجه صدا نبی علیه السلام فرمایي حب الدنیا د دې دنیا محبت ده پسله کې به د دنیا محبتي د پسله کې به درب محبت نه د پسله کې به تقوا نه کله چې دا دور راغی د کافر د زلنا رب د دې روب د دباو به د کافر د زلنا براب د دې روب او دباو باس نن اجي سے پاس دنیا محبت ته خیال کړل ستا په دې ملک چې مولیان ناس عوام خبر پریدا باز په منبر کیری خلکو تر ځان حدود لپاره نن موږ د کافر څومره محتاج یو قدم په قدم اره دا دسترخوان دی د انسان مثال د دسترخوان دی تا غور کړل سامو نن په منبر کینه ساده مفسر الفاظ تا تزدادي دغه الفاظ تا تزدادي نجتا ته نه ديستا انګلیش لازمي ده ډاکټري لازمي ده اره انګلیش لازم ده علم لم پکار دي انګلیش داکی دا کافر خوراک نه ده مونږ ستا مولا په سفر په انګلیش خوري د دې انګلیش مثال د کافر ده دا د مولا مثال د دسترخوان ده انګلیش څه شي ده تا بی غیرت تا شرم نه درځي ستا د نبی زبان عربي نه ستا د آخرت د اصلي زندګۍ کتاب قرآن نه ده مصطفی پاک عربی کې نه دي مولا عربي زده کړل ولې دا کومه خبره ده انګلیش څه شی ده ولې د دنیا ضرورت ده دا چې د دنیا ضرورت شروع کړل او هغه عالم قابل دی چې هغه دوه ټکي د انګلیش هغه عالم ټول ته قابل دی چې هغه دوه ټکي د انګلیش اړو د انګلیش ضرورت نشته دا دین نن ما ته په خپل باندې خرڅ چې تم په منبر کې نه جی دنیايي عصري عصري علم ام قرآن اخروی علم ام قرآن نن چې دا دین دومره سپک دا منګ باسي خلق سپک ماوي چې سره هر سړي ضمیر په نن आवाज ورکوم نن منګ درب لار پریخته مصطفی لارم پریخته کافر قوتونه په منګ ولې لوبي کوي د هر سړي ضمیر ته आवाज ورکوم اسلام ولې خطر روان دی د قرآن نفاذ ولې ناراضي مصطفی د الفاظ نفاذ ولې ناراضي نوجوان چې اعتراض کوي ولې په مسجد او په محراب او په منبر او په مولا دا اعتراض دی په کافر ولې نه کوي کافر په موږ لوبي کې په آرام ناست او په ما تا کې د تعصب دس یو خوشبو لګول ما تا ته محسوسيږي
سوق لګیای مخې ته دوه لیبرل ناس دی خوشاله کړو د رب قرآن دی تمام عمر لپس مکه باندې راواچاو انګلیش لازمي دی خلی جی دا د دنیا ضرورت دی ستا دپاره لازمي تا به زده کړی ما ته څه نه وی تا زده کړی ته وکړه که ما ته څه ضرورت دی د انګلیش ما ته که ضرورت دی د جنت د زبان ضرورت ما ته که ضرورت دی د هغه زبان ضرورت دی چې زما نه اصل سوال جواب امتحان پکې اخیستی کېږي ما ته زبان ضرورت دی د رب د کتاب د زبان ضرورت دی د انګریزۍ ولې ضرورت نن معاشره په دې تو جوړه ده سبا کافر زمانه فروغ دبدبه شي نبي چې څنګه فرمایلي د دنیا محبت دومره سیوا دی عزیزه که تا خبر کړی کله چې وړوکی بچی شیخ سرفرازان صفدر صاحب لیکلي یو بچی و د پنجاب په سکول کې استاد یې د بچو نه تپوس وکړو بچو ما ته جواب راکړئ تاسو غټ شوئ څه به څه جوړېږي څوک پاسي دي زه پایلټ جوړېږم څوک پاسي مصري جوړېږم څوک پاسي زه مولي صاحب جوړېږم څوک پاسي زه پروفیسر جوړېږم څوک پاسي زه ډاکټر جوړېږم یو بچی پاسې ورته وایي حضرت زه به جوړېږم زه به صحابي د رسول الله جوړېږم استاد ورته وایي بچی ته صحابي پیژنې او ورته وایي نه پیژنم وایي صحابي هغه کس ته وایي نبي علیه السلام یې لیکل دی ایمان یې راوړ دی د دې ایمان په حالت کې دنیا نه تلل دی تا خو ایمان راوړ دی دا ایمان به قبر ته ویسي لیکن تا خو رسول الله نه دی لیدلی ته صحابي د رسول الله نشي جوړېدی هغه بچی ورته وایي سر ما ته پته نشته لیکن زما مور هر سهار ما ته په کور کې د صحابه کرامو قصه کوي ما ته صحابه دومره خوښ دي زما خو عزم و اراده دا وه کله چې زه غټ شم زه به د رسول الله صحابي جوړېږم حال بچیا یاد ساته پخوانه به کله د هندو مسلمان په کور کې فرق کېده د قرآن په تلاوت به کېده نن د موبایل د قرآن په تلاوت په فرق کېده نن زما د مسلمان شان ګوره خاصه موبایل سمله موبایل کلار سه موبایل ګاړي کې کېنه موبایل میلمه راغل دی موبایل ارې د دې نه به کافر په دبدبه شي ارې د دې مسلمان نه به کافر ویرېږي د ده نه خپل بچی نه هېرېږي د ده نه خپل رور نه هېرېږي ارې یاد ساته ستا نه ځناور نه هېرېږي ستا نه به کافر څه هېرېږي کوم کافر چې نن په تا لوبې کوي د مؤمن کافر په کور کې فرق به دا و د مؤمن د کور نه به اواز د قرآن راته د کافر د کور نه به د قرآن اواز نه راته ارې د مؤمن د کور نه به اواز د صحابه کرامو د واز راته د کافر د کور نه به نه راته لیکن نن د مسلمان شان دا جوړ شوی نن زما پاڅېدم په موبایل زما کېناستم په موبایل زما د چا سره ملاقات هم په موبایل زما او ستا ملاقات هم په موبایل ان تر دې حده دا قوم دومره ولوېده جمعې ورځ باندې مسجد ته صرف لمونځ له راسه موبایل ته کښېنه ارې لمونځ په انتظار کې ناست دي هم په لاس کې موبایل د قرآن په ځای موبایل دومره بېهوده د دې نه به کافر یره وکړي ارې په کافر به دبدبه راشي کوم قوم چې سلام ته موبایل نږدي د هغه قوم نه به کافر یره وکړي کافر به دا وایي چې دا په ما پسې کلاشنکوف راوالي کافر به دا وایي یا به په ما پسې توره راوالي ناصب خفه نشي ستا نه کافر نه یره کوي نن په دبدبه کې زده چې را کم شان جوړ دیو جن یاد ساته مور بچی ته کور کې د صحابه قصه کوي هغه بچی وایي استاد یې ځکه جوړېږم صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم به جوړېږم په اسلامي تاریخ کې داسې بچي تېر شوي دي چې کله پیدا شوی دی د قرآن حافظ دی کوم سړی چې خپل ځان صفا کوي په لاس ځان نشي صفا کولی ټوټه یې ځان ته نیولي بیا یې پسې د هوا پیپ نیولی او په ما پسې خندا کوي چاهې ټوله دنیا وخاندي ټوله دنیا مسخره کوي دا اسلامي تاریخ دی په دې کې د میندې تېرې شوي دي بچی پیدا شوی دی بچی حافظ قرآن دی وجه دا ده مور به تلاوت کوو ارې 10 میندې تېرې شوي دي چلته بچي ته تی ورکړ دی د صلاح الدین ایوبي مور ګوره کله به چې بچي ته تی ورکوو مور به اودس کوو کله چې کافرو دا حالت ولیدو ایوبي صاحب ته یو پیغور ورکړو ستا د قوم زنانه کله چې بچي ته تی ورکوي داسې اودس ورته کوي موږ به دا زنانه دومره بې حیا کړو ارې بچي ته پی ورکوو
کولو غم مکوا دیو چې مونږ کوي دیو ورته مخکې میک اپ وکي هغه میک اپ په مخ باندې الکانو تبسانونه خي صلاح الدین ایوبی تلا پیغور ورکو نن ستاد قوم زنانا بچی ته پي ورکي هغه لوټر علي او داس کوي لیکن دا زنانا به تاسو جوړی کو چې دیو په مخ نینځي دیو په رب ته نو دريږي په هغه ټیم کې به زستا په قوم لوبي هغه ټیم کې به زستا په قوم لوبي اسلامي تاریخ خو د سیمې د تیر کړی هغه بچی ته کلا ته ورکاو مصبه کول او داس به هغه ورته ویل سه به د سیده کو نن ستا په دین کې دا خزي ستا سخیا مونږ نه کوي واجه سره پالر ته تلیوا 15000 روپۍ لګول دي 10000 روپۍ لګول دي هغه د مخ میک اپ دوران شي خلک به چې خيستانه کا صلاح الدین ایوبی تاسو چې صلاح الدین ایوبی کې کمال یو ازنا داغه دور په زنانو کې کمال وسکه خو صلاح الدین ایوبی پاتې د بیت المقدس پیدا کو نن دور په زنانو کې با خاوري بلدیونو منت خیر دین ته ورسی زاک سره یو خبره کوم زه خپل غره د قائدی استاد ما بخاری پڑھاو کړه دا سینه ما تر مدرسونه افر شوه د تخصص د پڑھاو خلو د پاره لیکن ما تر خپل استادانو یو خبره زده قاعده وایا اخلاص نیت سره دا بهتر د بخاری د درس نه دا نیت د اخلاص پکې نه خو ته قاعده وایا د کنن سبا بازی مليان دي قوم ته ځان خي ته ګوره دا د دین تصویر دی روان کړل جیز پکوړې سو کوئی ز سموسې په خوما سو کوئی ز مصری مولای سیبیا اواډي د قوم روپۍ ته نه کینم په دې قوم فرض دي دا به مال راکې فرض دي د باندې فزور النار ولي خپل فریضه تخزینه کدلته و تختی والله لازم په قیامت کې دې سټ نه راکاږم زره دې مليانو په شان نیم چې چا د وی پروپاګاندا د وادي نه رسته کې په دې قوم فرض دي د مال پیسې راکې دې داداګان به راکې ولي به نه راکې نمار نیم خاوري نخرو انسان ضروريات لري صفا خبره شیخ حسن جان نور الله مرقدون فرمایل قاعده خایا نصر فیال گزاره کوا کسو خبرې کوي خیر د پاندیا په سیل خبرې کوي دا راغوان پاز نور زما استدلال په بل طریقه د پاغي باندې را باز خلک کیږي هغه فرمایل د خوشبویانو دکان مکولا وخه سو خو به ته چې زور څه درس کوم دا دنیا د سي عجيبه شی دا به راکای نن مولا راخ کو ولی صفا مسله دا پروپاګاندا شروع ده چې د عالم تنها حرام ده دې سړی له قسم ورکا راسم لورای ولا لګي نو ما مخې لراول زبستا ایمانی خیرات ومنم کنه چې ته وکیل څه خبره تا غریب د مسجد تشتاری را منی کړي تا تشمولا را منی کړي لګ میدان تراش ان شاء الله تا ته پته ولګي میدان نه زمون میدان نه دی مراد تاسو میدان کی مراد د باس میدان بهرحال زره قائدی استاد که تاسو غور کړئ زمونږ زنانا زما نظری پارشیز باندې بهر یو ټکی لفظ زما نظری زما وړي کې چې چټي کوي کله نه کله د مازیګر چټي وکي زورته هم چرته تلوي بازار ته تلوي زورته هم سار ولې نه تلوي سکول ته تلوي خاص پیټایي ولی دی خلکو قرآن سپک کړل د سکول په ټیم کې بچي بازار ته نه لیکي مدرسې کې بچي بازار ته لیکي تاسو زما رجسٹر وګورئ حیران بشئ دنیاوي تاریخ کې هم د مولا نه لیدل د دین بل خالص نیت نه زد الله نه ویریږم زم کدا بچي ولا نن ماپ کې سبا الله ستانه ته پوښتنه کی چې دومره خطا ویل شو چې د سکول په ټیم کې به تلوي د قرآن په ټیم کې به نه دا د قوم د قرآن سپک کړل جی ته پوښتنه کو چارته تلوي مور می ډاکټر له بولیو سټیم ته بولیو 2 بجې می بولیو ها د 2 بجې پوری شرط سکول کې دغه خاص پټایو دا زما دنیا منل یو زګین کې نو هر زګین کې
الحمدلله دورته قرآن پکړ دې اے وای اے تو بی وای بی تو اے ډبل پی ال ای اپلو اپل مان سیبو منیتا چل وشو منیتو الف لام میم ذالک الكتاب لا ریب فيه هغه قضایی کو شي خیر دی یو ټکی باندې لس نه کې الله دی قوم تور کوي او زه ما چې سب خپانه شي مو تاسو په پیوم نه راکړ ځکه مونږ بچی د اے بي سي نه پاتې کو ابای کا ډاکټر لسی د دوه بچونه بعد دا زنانه دي د دې زنانو د بچی نه صلاح الدین ایوبی بیت المقدس په پټه کې دا خو تاسو د قران الفاظ د الله رحم دې چې قوم ته یاد دا خدای الله رحم دې چورته یاد زما خیال او نظر دې د هر قاری سره به تعلق ساتم زه خپل طور د ناظری استاد زره قائدی استاد یم زره ترجمه استاد یم ما کتابونه بچوته دی ویلي زره الف باتا استاد یم زنانه اله د پلار کې ذکر چې د سکول چټیانه وشي د مدرسې په چټیانه کې نزي دا قرآن ظلم نه ده د دې خزر خېجنه به صلاح الدین ایوبی پیدا شي جناب خالد بن ولید پیدا شي ستا یقین راځي ته خپل باندې وایي چې قوم زنانه د صحت تور رسیږي چې هغه بچی ته وایي سکول تنه دا ودی راځي ورته رخیم او د مدرسې په ټیم کې ای به بخیر ده ما ته د قاریانو رجستري معلومي نه دا د حقیقت خبرې دي د دې خزر خېټنه صلاح الدین ایوبی پیدا کیږي کنار دې خېټنه به نمرود پیدا کیږي هغه حرام غور به پیدا کیږي چې سبب یا په مولې څخه پس کنځلې نه به پیدا کیږي چې کوم زنانه بچی د سکول په ټیم کې نه پاتې کوي جی لاړ شي سکول ته سکول نه رالی د ماما کبلاړ شي سکول ته لاړ شي چې رالی بیا به لاړ شي ډاکټر صاحب لا سکول ته لاړ شي چې رالی بیا به سبزی پسې لاړ شي مدرسې د ټیم خام فکر نشته د دې قوم د خزو د خېټو نه به تاسو صلاح الدین ایوبی پیدا شي د دین به صلاح الدین ایوبی پیدا شي کم قوم سرمایه دار خلک چې شپې لکونه په اجرا شیندي دا بې غیرته ګوري د چرته ملک صاحب ته پیغور ور نکو او دا مولوی صاحب ته شپږ سره روپۍ پیغور ورکوي د دې قوم د خېټې نه به صلاح الدین ایوبی پیدا شي آیا داسې قوم ته به رب صلاح الدین ایوبی ورکي داسې قوم ته به رب عثمان غازي ورکي داسې قوم ته به الله عمر بن عبدالعزیز ورکی آوری بتاتا عمر بن عبدالعزیز ملاو د کم قوم سرمایدار چې په یو شپه کې 10 لک روپۍ په اجرا شیندي په اجرا باندې او د مسجد د مولوی صاحب دا حساب کوي چې ماته د مینه دی ګړي ماته زه خوده زما زبان سخت دی چې کله سخت زبان په انداز کې راشم زه بیا سخت یم زما دلیل سخت مال دی یو خور جواب راکړي خور امرته نشم ځکه خور خلک وایي کنو چې دا خوب د مرګ خوب د مرګ خور په خوب کې سړی نه خبره چې مړ شي هم نه خبره نو زه خو به خور هغې زنانه ته یم چې د هغې زړه د باچاخیل مفتي صاحب په شان کړي چې د ده په شان زړې جوړي فوالله العظیم په سلو کې یوه زنانه چې هغې سره به بچي د علم د قرآن غم ورسه زه ورته خور نشم ویلی زما په شان ذهن یې نه دی جوړ زما په شان عقیده او نظریه چې د چا نه جوړه زه ورته خور نه خور ورته زه څنګه چې هغه بچیا سکول ته لاړ شه سکول نه به راشي ماما که به لاړ شو بچیا سبزی به سلاړ شه مدرسې ټیم د دې بچي به څه خیال ولې د ده دا خیال رانغی چې دا قرآن پالتو دی اے بي سي لازمي دی ستا د سکول نه پر لامې د نخلي نن د مسلمان ضمیر مړ دی ستا د سکول نه تاریخ نه ایوبي صاحب ایسته دی ستا د سکول نه تاریخ نه شپږ سوه کاله خلافت عثمانه ایسته ده ستا د سکول نه تاریخ نه د صحابه کرامو واقعات ایسته دي ستا د سکول نه تاریخ نه د تمام انبیاو حالات ایسته دي د حضرت شمعون علیه السلام حالات ایسته دي شپږ میاشتې به پرې تنها جهاد کو شپږ میاشتې به د رب د دین دعوت ورکاو د هغه انبیاو قصې ایسته دي د نبي علیه السلام جهادونه ایسته دي ستا په سکول کې لاد لیو دی ستا په سکول کې لاد میکالی دی هغې دا
تعلیم دې کما به چې غټ زور زمال پاس ورته ورسوي د نن بعد خامو کوي والله العظیم دا زما په مخ کې نه چلیږي دا الله ته څنګه جواب اکثر ویما نن زمانی نوجوان ما ته جواب نشي راکولې دا به الله ته جواب ورکي تب الله ته جواب ورکي کم مسلمانان د سلطان عبدالحمید فاتح پایت پخت کم چې د خلافت عثمانیه اخیرنی سلطان تیر شوی دی کله چې فرانس د په خلاف باندې غداري شروع کړه اره عربي ورته خلاف کړه زه ټوټل تاریخ تا تلم لیکن یاد ساته دا ډېر ایماندار شخصیت تیر شوی په دور کې د ترکو د استنبول دورې وکړه استنبول کې اذان په مسجد کې شروع ده الله اکبر نعره راغله بچو منډې والے د فرانسي د قدم سره یو بچی ولګېدو هغه بچی را پرېوتو هغه فرانسي اوچت ورته وایي بچیه چېرته دومره منډې وې مخې ته نه ګورې ورته وایي ته نه اورې د مسجد نه اواز راغی الله اکبر زه مسجد ته ځم هغه خپل ملګري ته وایي د کوم قوم د بچي عقیده چې په الله اکبر ده هغه قوم به ونده سنګ ټول کړو لیکن نن چې د مسجد نه اواز راځي ستا د بچي په لاس کې بیټ وبال ستا د بچي په لاس کې د سکول کتاب دی اره د سپي کتاب کتلی خیر که د سهار مونځ ته لاړ نشي داسې قوم ماته ته ووایه زه نور څه وکړم زما سینه چورې زه به څه تمه وساتم د دې قوم نه زه خو د رب نه یو تمنا کوم مولوي صاحب پته ونه لګي یاد ساته د دنیا د وجې د مرګ تمنا ما نه ده کړې لیکن زه چې د قوم کم حالت علم زه هره شپه رب ته وایم الله د ایمان په حالت کې مرګ د شهادت الله د ایمان په حالت کې مرګ د شهادت څه وسیله راله جوړه دا بوس د دنیا د وجې نه دی که د دنیا حالات کې چې زه کم راګیر یم داسې یو بل مولا نه دی څنګه چې زه په دنیا کې راګیر یم دنیا مشکلاتو کې داسې یو بل مولا ما ته نه ښکاري زما د حالات ته دې څوک نه ګوري چې دا داسې جګ مولا دی خلک زما ظاهري ولیې ته ګوري الحمدلله دا د رب کرم دی زم دا جناب کران دی چې ما د الله قرآن نه دی محتاج کړی چا سیده می بیان کړی اگر چې ستا چپخونو ته پته نشته اگر چې ستا خلکو ته پته نشته زه مجبور یم زه د دین په وجه د مرګ تمنا کوم چې رب داسې په صادق قوم کې یو چې کومو خلکو سره د ABC قدر شته استاد علي پاک قرآن د لا شک قرآن د لا ثاني کتاب د دنیا د ټولو نه بهترین کتاب رب ستا کلام ستا د مصطفی کلام اے ربا کم قرآن چې خلک دومره جوړ کړي چې په ځان یې پروا نه وه صرف ستا د مینې محبت په وجه باندې د کافرو منځ ته ورتلو نن د هغه خلکو تذکره نشته دا زه د هرې مور ضمیر ته آواز ورکوم ته به رب ته څه جواب ورکړې الله درته وایي ستا بچی خرابېده الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته دا بچی بالا جوړیږي هغه شان چې کله ستا دین سره به تو تا ولې لاس کې قاعده ورکړه او بیا یاد ساته تا د الفاظو باندې خبر نه دی کړی کله چې ستا بچی زما خواته راځي تا ورله کور کې قرآن ورکړلی سینه پسې نیول دی دی پسې وروستو روان دی پته لګي دا اصل زندګي ده دی پسې وروستو روان دی همیشه زندګۍ ده همیشه زندګۍ ته تیارېږي او کله چې ستا بچی سکول ته ځي کتاب یې شاته اچېلی وجه څه ده وجه دا ده دا پاتې ده بیا هم ستا په نظر کې ستا په ذهن کې ستا په غور او ستا په فکر کې رانله ستا په ضمیر څه لعنت لیږم د هغه زنانه په ضمیر لعنت لیږم کله چې د قرآن صدا فلم دا نن نه بعد تاسو غور فکر وکړئ ستاسو په کور کې دا شته که نشته زما ستا په کور کې دا شته او که نشته چې قرآن مجید زما ستا په کور کې د هغې قدر و احترام نشته تلاوت خو نن بعضې خلک یې تاسو ته راوچت که تلاوت باندې اجر نشته د دین دشمن دا مولا دی دا لا راپاسې ملحد څه شی دی زما د رب د دین چاته دعوت نشته دنیا کې چې تر څو پورې یو لوی ځمکه د کافر په قبضه قدرت کې ده ما ته ټیکس نه راکوي اسلام نه قبلوي د هغه څه جهاد فرض عین دی د هغه
سے جہاد فرض عین دے ارے د دې کافر سے جہاد کے فرض عین دے پتا باندې ملحد دے تور اوچا تکا دار مناظرو کار نه دی ارشي صحابه په دې مناظرې کړي رسول الله په دې مناظرې کړي نیدي کړي تور اوچا تکړه مناظره د اسلام علماء په مابین کې راتلې شي د ادیان باطله په مابین کې راتلې شي هم په هغه صورت کې کله چې اسلام مغلوبي د کنن دور کې چې اسلام مغلوب نه ما تا مغلوب کړل سیب لګیاره جهاد چې ده دا حق د پوج دی دا تا ته چا ویل جهاد چا ویل چې دا پوج حق دی که پوج زمخي پوج پکې چاراو ظاهر کې د پوج حق دی جهاد زما استا مقام دی اره په ماته کې دومره ایمانی خیرات نشته چې موږ خپل مقام په خپل خخ کړل جهاد خو مقام دی د جهاد مبارک صحابه کرام خپل سینې تار کوي خالد د مرګ په وخت کې جړل اي خالد بوزدله هاي خالد دا وای خالد چې تا ته خپل بستر مرګ راغی تا ته د میدان جنگ کې مرګ رانغی دا د حضرت خالد رضی الله تعالی عنہ الفاظ واجی سیب حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ د جنگ په معرکه کې حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه زخمی شو نشه پکې نو سره په بل طرف باندې سوچ کو دیتا پزما کراوت را پریوتو فرمای پست برب الکعبہ پر رب کعبہ میں قسم حذیفہ بن الیمان کامیاب شو صحابه کرام خاطرال ورتوي حذیفہ ستاره پات کیدو امید خو نشته څنګه کامیاب شو او ورته دا کامیابی نه ده دروان یم زه شهید شم زبد رسول الله صلی الله علیه وسلم زبد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاویګم کامیابی هغه دا شروع شو دا سو کوئی حضرت حذیفہ بن الیمان وای اره اصل زندگی صحابه او طویلا نبی علیہ السلام مستقم خود الله اصل زندگی دا آخرت زندگی دا تا تر دې سپت لګي ته خود د دنیا په محبت کې دومره ور ډوب شوی نن مسلمانان د زګ مطابق د کفر ته رانه عبد الله زلبجادي یو نوجوان دی لارې نشته 3 ساعتي تر خوراک ورکوي ایمان راول تر ورته وایي یارو رسته شه ورنه زه به دې قتل کم وراره رسته شه خوراک پتا بند هغه بند کا ایمان نه رسته کېږم څه وخت ترو د کوره وایسته د کوره چې وایسته کم لباس چې اغوسته ایم تی ویسته ورته دا لباس د دې تر د لاسو دی کله چې ترن نه مني پر محمد منی دا لباس تا حق نه جوړیږي ذوالبجادین لار په یو بوساړه کې ناسته هغه بوساړه ته یو کس راغی داغه سه بوج ور سره بوسو پسې راغی دته کله دروازه ورته کوله دنه نوځي حضرت عبد الله ورته आवाज کوي اے جسم دنه مرزا او ته سوکي وسنو جوان الکم په جسم لباس نشتا ترانه لباس اغسته ده اره لباس را تراکا کستا سي اور تو لباس خو نشته ابو جیدا دورته لک ابو جی راکا ابو جی ورکا پاغي کی سوره وکو پل جسم په پټ کو پل عورت په پټ کو زما د نبی درگاه تراغه اچ ولید ذل بجاده ابو جی والا ابو جی کی ځان پټ کړي کې ایمان پرې نه خودو کور خاندان پرې خودو ایمان پرې نه خودو صحابه هغه خلکو وړي کې نه جوان عبد الله بن عمر په خپل غوتو باندې ودرېږي یا رسول الله ما د جهاد نه مپاتې کوا ته دا پوج حق دی ستا دومره ایمانی ضمیر مل دی جهاد د پوج حق دی دا خو زما ستانه پوج بیا غټ حق نیولې ته خو د پیسې غم وړی چې پوج پیسې وخوړه ملکی وخوړه لیکن نن بعد پر پوج نه موږ دا ته پوس کو سیب تا زما جهاد حق نیولې تا زما شهادت حق نیولې سیب تا شهادت خرڅ کړې پوج ته پیسې ورکې ته شهادت تنور
او سبه وقت برا پاسی عالم جهاد عالم والله لازم کما طرف طاقت راکو کم خلق چې صرف دین د مولا د پاره غني زبر د دې جهاد کڅوک مات خارجي وي ودی دغه ایمان رب د ضرورت دی کافر په دنیا کې لګیا دی په مسلمان پټ خلاف سازش کوي درب د کور خلاف سازش کیږي تاسو عربو کې ونه لیدو استاد یو مسلې سره لوبه وکړه ولی عرب خرص اول خو د ترکو سم بغاوت وکړو نن چې تمالدار د بل پر روپۍ باندې چلیږي د بل پر روپۍ د غیر په پیسو چلیږي زما مرکز مکه مدینه خرڅیږي که خرڅ نشي بیا ګور د پیسې د پاره هغه مرکز زمونږ خرڅیږي او مونږ دلته بیغمه ناسو چې جی حقدار فوج دی فوج زمانه ولی شهادت حق اغسته زه سوال دا کوم د شهادت حق ولی اغسته هرگز فوج نه اغسته ما تابوز دیله نو زبا ول جهاد د چا کوم څوک چې د دین دا تصویر بګاړي یاد وساتئ نوجوانانو ایمانی غیرت ځان کې پیدا کړئ اړو زمانه دنیا ټیکنالوژي ته حاجت نشته استاجیبا نظام دې سیبا ابل ورستا یو کس د ملحد سباس کې دا ملحد اويس وإذا والمسلمان بیا ملحد شو اس بیا مسلمان وی ما قرآن مطالعه کو قرآن کی چرتم دانشتے چی طرح کافر سے جنگ وکا والله لازم د دین تصویر بگاڑی او دا وی سر ملحد سباس کو سشی آزاد د ملحد سباس تا ندی ملیان کی ماغی حالاتم خراب دی قسم پا اللہ اصلی شیز ہمیں نپاتی رے جہاد کتورا ننم مسلمانانو اچھا تکڑا ننم تاقبل اسلامی تاریخ را جندے کو ستا پکور کی دا قرآن آوازو ستا دا بچی پغوت کی آزانو ستا پا مسجد کی آزانو ستا پکور کی دا قرآن آوازو ستا دا مور پسر ستا دا خور پسر لو پتوا یاد ساتا ستا پا ملک امنو پر دوا ستا پلاس کی تلعا ستا پلاس کی کلاشن کوبو اجی سے بیاد ساتا رب فرمائی زبر کافر تا ستا دا جسمنا زبر کافر پزلکی روب دب دباو چوم ارے تا تب غلبائی لیکن تا کی حیاء نشتا تا کی غیرت نشتا ستا دا بچی پا غوت کی آزان نشتا ستا پا کور کی دا قرآن تلاوت نشتا ستا پزلکی درب و دا نبی محبت نشتا بیایاب ساتا کتر زگ نمرشی زدریاب دا زگ پا مقدار شی کافر ستان ایران نکی ارے کافر و پتا لعبی کئی سنجر دسترخان پا خوراک باندی وگی لوبی دا درب خبره دا د دې مولا خبره نه ده نو تا د دین د پاره کمې باندې وکړي جهاد مولا کوي تسکی وی لګاو کلکه ولګو چې مولا جهاد کوي او مولا به غټ پاګلی چې کافر سره جهاد کوي مولا چې جهاد کوي نو پکار دي چې اول استاسو ماته سړی کتر د ملک باچا شه ته بسکی ماته بل سنوي د مولانا بجلیګر رحمت الله علیه الفاظ من کوټوالي کې ډیر اوریدو دا خبر را وی کزر د ملک باچا شو یو کروڑ عوام دا شل کروڑ د صد د طرف علالوم دا یو کروڑ په خپل سړی بچي نو وړي کې پریدم نه ځوان پریدم نه بوډا پریدم دا مولانا بجلیګر الفاظ زویما زره پکې صرف یو لس پاکستانی پریدم هغه د سړی بچي پریدم پچا کی ایمانی غیرت او حیا چې پچا کی نه هغه ټول د صد د طرف علالوم تاریخی الفاظ ځان سوالي زنانه دیم نه پریدم او دا په اجلاګان کې دا پیسې شیندي کنه دا په میانس باندې دوزه په بیل طریقه باندې دیوال علیه دا مولا سچ دا ما ته خبره کول استاد زین کې نشته ما ته خلک معلوم دي شاغي او مولا بس جواب لګل چې تنها میراو هغه ورته ویلي چې تا ما ته سودان سره کړی 500 روپۍ د مولاوي 300 ور کړی په دې سړی کې ایمان باقی بات کیږي ته ما ته وایي زین قارون خو ډیر زیات ظالم خو دې خبره خو چرته نه وکړي فرعون ډیر غټ ظالم یار د امت کې څه شي موږ د دین څه شي غنل تاسو درکات موږ د جمعې پورا سنت هم نه درکات موږ شرم د دې په ځای باندې خو چې چرته شندې ته وخی ځان کې راوچا به خی د دې په ځای کې خزر او باسي او د خلکو مخ ورته چې ما په دې ست باندې وخابه خی دا کوم ایمان اسلام باسي
ایمانی جذبه او جهادي جذبه په ځان کې پیدا کول پکار دي کافر قوتونه په موږ ځکه لوبې کوي چې موږ خپل دین ته په خپل اشاره اړول موږ د خپل دین سره په خپل دښمنی شروع کړل که چېرته موږ د خپل دین سره په خپل دښمنی ونه کړه د حضرت علي رضی الله تعالی عنہ په جنگ په میدان کې ولاړ دی او غشي وریږي د خپل اس نه راټوب کو په موږ ودرېدو حسن ورته فرمای بابا جان غشي د باران په شان وریږي او ته په موږ ولاړی هغه فرمایل حسن بچي یاد ساته موږ د مرګ نه را نه کوو مرګ په موږ راځي موږ په مرګ ورځو زموږ دا پروا نه په موږ مرګ رالیږي موږ په مرګ ورلیږو خپل رب نه پریدو لیکن نن موږ خپل رب د دنیا په محبت کې پریښودو نن موږ د دنیا په محبت کې خپل نبی پریښودی دی موږ د خپل نبی الفاظ پریښودي دي موږ د دنیا په محبت کې دومره تلیو یو سړی موږ ته وایي چې مولیانو تاسو دوکه کې ساتلی که ته دې ته دوکه وې دا زما میشن دی د جهاد الفاظ به زه ویم خلک به جهاد ته راولم خلکو ته به د جهاد دعوت ورکوم کله چا ضمیر ژوندی دی ابه رایخوم کله چا ضمیر مړ دی ابه رایخوم کله چا ضمیر ژوندی دی په هغې کې به قوت پیدا کوم دا زما میشن دی دا نبي ما ته حواله کړی دا د صحابه کرامو نه پاتې شوی ورنه د دې ایمان ضرورت آیا ستا په خپله سینه کې خپل زړه ته شته هرګز نشته یاد ساته ته د 2 روپو د زیادت دپاره ملک پرېږدې سعودي عرب ته ځې لیکن د رب څخه د مقام پیدا کولو دپاره ته د شهادت مقام او مرتبه بل ته ورکړې آیا ستا ضمیر تا ته د دې اجازت درکوي که نه درکوي ته په خپله سوچ وکړه واخر دعواهم الحمدلله رب العالمین